ګرانو کتونکو یو وار بیا راځي ډاکټر صاحب راغلی دی نن د جمعې ورځ ده او څوارلسم تاریخ دی سهار نه ډاکټر صاحب ناست دی ډاکټر صاحب د هسپتال باره کې خبرې اترې ډاکټر صاحب سوی جیر السلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم السلام وعلیکم السلام عمر خان ژوندی الحمدلله شکر ډاکټر صاحب د ډیرو ورځو نه په سوشل میډیا باندې یو کمپین چلیږي ستاسو خلاف او بیا څه داسې پروپیګنډم شروع شوی وه چې یاره څه اللیګل کارو دي کوي سب خیالات ډاکټر حیدر نور دی او نور ته کله زوال نه راځي دا یو خبره بیا هم کوم دده جی لګیا به وي سپي به غاپي لګیا به وي هغې پسې موږ نه ګرځو خو لنډه دا وایمه جی دا پرون اے سي زموږ چې کوم د پېښور اے سي ده مصباح وحید نومې دی هغه زموږ هسپتال ویزټ کړی وو دلته زموږ ډاکومنټیشن ایچ اینڈ ایوری تھنګ هغې مکمل بلکې لایو پرته ده لایو فیسبوک باندې موږ چلولی هم ده هغه راغلی وه زما چې کوم ډاکومنټس دي بلکې زما یوازې نه زموږ هسپتال کې یوازې زه ډاکټر نه یم ټولو ته دا وایم زما پروفیسر ډاکټر لال فراز صاحب زما سینئر ډاکټر دی موږ سره ډاکټر شابان صاحب دی زموږ سره چې دی نو ډاکټر عدنان صاحب موږ سره ډاکټر دی دلشان دي فیمیل ډاکټران صاحبان موږ سره موجود دي هغې راغلي نو زموږ چې کوم ډاکومنټیشن وغیرہ سه خو هغې کلیئر کړو خو لنډه خبرداره چې هغې کوم زور په کومې خبر باندې اخیستی دی دلته ما سره زنانه بیماره په دې باندې ناسته ده او دې کې اکدم یوټي خبر واله چې دی نو هغه څه ورته ویلی چې مولۍ نیولی دی او را روان دي ما کیمرامین دسی وویل ما ته زنانه را سره ناسته ده میډم دلته کینی چې کله زنانه پاسې دلته ما سره چا خور نور ناسته ده چې کله د زنانه پاسي ته بیا راځه شه کو ویډیو کې کار سکه میډم پاغي دومره زور واغستو چې تا زما کیمرامین له دیکولې ورکه کیمرامین له بزه دیکنه ما ووجلو وجه دا و چې دلته ما ته زنانه سره چا خور نور ما ته ناسته ده چا ویډیو د زنانه نور کوم چاله کله چغې دغه ویډیو ما کله بهر کړل میډم ار سو کړل تراله زما غا ډاکومنټیشن ار یو سی یو کتل چې هغه مکمل لیګل دی ما ته فارمیسي خو دلا ډاکټر لال فراز صاحب ډاکټر شابان صاحب ډاکټر عدنان صاحب دغه ډاکومنټیشن مردو خو دوه لیبارټری و خو دلا لیبارټری مې ورته خو دلا الټرا ساوند و خو الټرا ساوند مردو خو دلو دغه نه بعد میډم ما ته چې ما سره تر اوسه پورې دومره تیزه خبرې چانه دي کړې میډم ما ته سره تیزه خبرې نه دي کې زه خپل کلیریفیکیشن در کوم چې ته سمانه وړ دلا کلیریفیکیشن در کوم هغه نه بعد بار وته لچون کې بار رشو بیا میډم دا خبر وکړل چې زما پخپ باندې چاخ پکې خو دلا میډم نو شورش ته پرش کې چې بار چاخ پکې خو دغه زموږ خو نه مې دي دغه نه بعد چې ما سره ډیر زیاته تیزه خبرې کوم میډم زما یو خوانداز دي سي کو ته بری انداز باندې خپګې خیر دې ته سوري کوم خو بیا هم د میډم دا وایم چې ته کوم څه ریکوایرمنټ غواړې دل در کوم دغه نه بعد میډم لاړله هسپتال نه وته بلکې ډیر ټیم انتظار ډیر زیات غوسه چې دا کیمرامین ته دوه ویلي ای وی ټی خبر والا زه نرم دا وایم بیا مرته دا وایم کو بګوتر الله لپاره دې مم نه دا مې وره هغه کس چې د میډم ته ویلي چې دوی دا جنرال د خپل هسپتال سره لیکلې دی ولې لیکلې دی مالستا کار نه جوړیږي لسم پاسي یا بل لسم فیل استا دا کار نه جوړیږي ته ماته دسی وي دا ورا جنرال مطلب بیا هم دا دی چې موږ د ملټي ډیزیز ټریټمنټ کوو دا یو هسپتال دی په دې کې یو ډاکټر نه دی په دې کې موږ سره ډېر ډاکټران صاحبان موجود دي سره لاړل میډم ګاډي ته وختل په درې ځله ته ما هم ویلي لاړل زما فارمیسي وکتل میډیسن وکتل وداؤټ ډرګ انسپکټر راغلی وه وداؤټ ایچ آر ایم راغلی دی تاسو ته بیا هم د ویم چې د مس با وحید نوم چې دی دا غې دلته ډیوټي نه دا نه پوهېږم چې دلته چې د ثانیه نوم دی دا غې ډیوټي په دې ایریا باندې ده خو دا د چا په پلان باندې راغلی وه د چا په سازش باندې راغلی وه هغه ویل چې هسپتال سیل کوم ته په څه سي ریزن باندې سیل کې ما ته ریزن وخایا هغه ویډیو لایو موجود دی دا غې نه بعد فارمیسي ته لاړه زما یو یو میډیسن وکتل او یقین وکړه چې په هغه یو یو میډیسن باندې دومره خواریان وکړي نو دوی اوس تیاری لګیا دی هغه وکړل ار څه پاتې شول چې ویډیو سوري چې ار څه وکړل هغه نه بعد چې بار کړو ته ګاډي ته وختل نتله په ګنټي انتظار وکړم له مریضانو ډیر ګډ ورکړل لاړل چې قتل میو سلور موبایل ځان سر بیا را وستل پولیس والے دی چې په ما باندې گزارونه وکړل د چې زما د کس کپڑے وشلولې د دا وکړه دا وکړل ما ته میډم خو تاسو ته ډول ستاسو خبره کړې نه ده مخ سر ډیر نارمل چې لیدلې ویډیو غانه پر دې مونږ کیمرې لګېدلې دي دا غې نه بعد میډم ولاړ چې ما سره زی مل چرته بر سزم ویډیو دفتر ته بر سزم مل پسو جمع د ویډیو دفتر ته لاړ شم و چې رته ما سره مل ډی سي دفتر ته بلزم چې ما باندې اف ای آر وکي د اف ای آر نه بعد بزم و زه هسپتال سیل کوم مل پسو جې سیل کې و استاد بر چې کوم سټاف ولا کوم پولیس دا ګارد سره ولاړ سي ګوري ګارد چې دومره ساتلې دي د دې رېجستریشن د سره شته د ممنډ کې غلطه ممنډ رېجستریشن لرواله هغه مې لراوړلو چې یو کتل وینه ته ما سره جی ڈی سی ڈی سی سیبوي چې ته شابه سره راشه ما در جی ڈی سی سیبله بالکل زور شم ختمه ته دوه چې اف ای آر فر باندې وک کنه چې د سر شم د سره وینه یاره ته ما سره زی بلا پولیس را پس نورم را وستل هسپتال کې موجود ما او دا غینه باچې نو نتله لا ویډیو باقاعده لایو موجوده ده نتله دا غینه بعد هم نتله اخبار بیا ماته د مشرانو ریکوست وکړلو چې تور سره لاړ شي ڈی سی افس ته لاړل ما 2 غنټې په ڈی سی افس کې کینه ولما او دا غینه بعد اکدم پولیس والا را لې چیرتا باندې میډم اف ای آر کړی دی او اف ای آر دا اوري جی د سی اف ای آر د نظم د هسپتال اف ای آر د نه د بل سی اف ای آر د ما باندې د فیل غولې دی دفا نمبر 353 لګولې زو په دې سونو پوهیږم نه 504 لګولې دا 186 34 د کسې شورت ویلې کیږي دای په ما باندې لګولې دی مس با وحید ای سی چې زمونږ د ایریا ای سی نم د دا موري جی
دای په مال غولی دی دا په دې کې دا نه دی ویل شوی چې مطلب یې هسپتال کې سدي سندي چر مولاړ یو دی مسر جن په تمیزي وکړه دای ورته راته ویل دی هغه شکر الحمدلله د الله په ډیر لوی فضل او کرم سره ټول ته بیان دا وایم هغه څوک چې په زما په ډاکومنټس پسې ګرځیدل زما په رجستریشن پسې ګرځیدل هغه خو ته مکمل کلیر شو هغه مکمل دا یخ پاتې شو جی خو بس پاتې شو د میزبا وحید صاحب خبره چې هغه دا ما باندې فیار وکړلو بیګاز هغه دې لپاره غوښتلم هم دا چې دا موږ د حوالات تبوز او دلمنګ د درې تصویرانو باسو چې دا موږ خامہ خبر بولی بعضی خلکو شوق دا وی چې موږ په فیسبوک باندې راشو هغه په ما باندې فیار وکړلو د الله په ډیر لوی فضل او کرم سره سحر لس بجې ډایرکټ زما ضمانت شوې دي ار څه کلیر دي دا ورج تاسو کتلې شي زه ټول ته بیان دا ویل غواړم چې زموږ سره صرف او صرف د دې زیاتیات دي او دغه زیاتیات مخنیوي میډم وی چې زه د پی ایم ایس افسر یم زه د سی ایس ایس افسر یم ما سره به تیز خبرې نه کوي زه ټول پښتنو ته دا وایم که تاسو نن غلی پاتې شولې نو تاسو یقین وکړئ سبا له په شرمونو شرمېږئ لکه څنګه چې موږ پښتانه پاتې عمر غلی یو ښه خبردار چې موږ د خپل حق تپوس کو موږ خپل آواز اوچت کو موږ لیګل یو شکر الحمدلله زما څومره هم پاتې ډاکټرز دي هغه لیګل دي ایچ سی سی ته لاړ شي زموږ رجسٹریشن وګورئ نیشنل کونسل فار هومیوپیتی له ورشي رجسٹریشن وګورئ پېښور یونیورسيټي کې زموږ رجسٹریشن وګورئ دا هر څه کته شي او که تاسو په دغه ویډیوګانو کې په یو ځای کې چا دا راویستل چې زما د هسپتال ایلیګل دی زما ډیګري ایلیګل ده چې څوک سوی نو زما نه لشم جی د ورځې یو نیم سل مریضان ګورم مریضانو نمبر زما درې میاشتې بعد ملاویږي که څوک ټریټمنټ کوي ودی کی او که نه کوي نه دی کوي دا هغه ټول هم ډېر ډېر زیات مننه کوم که مو چې موږ سپورټ کړلو موږ له ډېر زیات ټایم راکو پروفیسر ډاکټر لال فراز زموږ سینیئر ډاکټر دی هغه هم سویل غواړي دی کې یو خبره هیډ کوم زموږ وایس پرزیډنټ ان پاکستان د پاکستان وایس پرزیډنټ خاص کر نیشنل کونسل فار هومیوپیتی کم زموږ ډاکټر مشر ډاکټر دی هغه نن په باقاعده په خپل راغلي دلته اسلام آباد کې میټنګ کینسل کو خو لیکن د دې خبرې لپاره ایکس رالو چې ایکشن واخلو ځکه نن دا یوازې حیدر مومن نه دی داسې زموږ نومې ډاکټر چې په کاټلنګ کې دی کو مردان کې دی او په آل پاکستان کې کم ځای کې چې پروت دی هغه زموږ لپاره معزز دی یو عزتمند دی دا یو کریم پرسنالټی ده دی ته موږ دی لپاره چې موږ پروټیکشن موږ ولې ورنه کړو نو څوک نشي ورکولی د دې اے سی باندې باقی د زه به کمپلینټ کوم باقی دا غواړم به خپل باندې معلومات پته کوم چې آیا دې ډاکټر داسې څه ګناه کړی و چې ایلیګیشن نشته او نشته او ته په پاسه دغه الزامات لګې ولی داسې عام چې ته روټو والا دی یا چې مثال خبر د الوګان خرڅول دا ډاکټران دي ډاکټران یو خپل نوم دی یو عزت دی یو احترام دی د دې د معاشره کې یو مقام لري دا داسې خبر نه چې سړی د راشي بس هلته مطلب دی خپل شور شو شو شغب دی وکړي بس دي نو کوشش به کار دی چې دی اول د خپل د قبله سمه کې دا ټول خپل حکومت دي د زما دا دغه دی زمو خبر دا چې دن نه پس دا ګوره دا د دې پر د اخیری او لاس وارننګ دی دین پس زموږ ډاکټران به یو ځای کیږي باقاعده په هغه خلکو باندې باقاعده د دې باندې پوره احتجاج کوي ځکه چې دا شی زموږ داسې ارول نه منو په داخ والو اخیر شو دین پس بیا د زموږ دې بس نور غنیشته او زنګ مګ مشه دا دوی ډاکټر صاحب تر دې پورې د دې کوشش شو چې مطلب مونږ هر څو ګورو د دینه بعد دې تصرف ورسې دا په کار د ډرګ انسپکټر نه بغیر راغلي ډرګ انسپکټر اني ټایم ویلکم ورته مونږ وایو مونږ لپاره معزز دي ڈی سی اے سی نوند پر معزز دے پخ طریقہ باندې درازی د چینل وال نه بغیر درازی ای وی ٹی خیبر دے کوبل لے دا ما بس ټول روزه روانه مونږ له اشتہار را کا مونږ له داو کا مونږ د خلکو له اشتہارات نور کو شکر الحمدلله مونږ فین فالوور لرو پارس ماری پویو کو لیگل کار کو او الله رب ذل جلال دا هر سوینی چې سوک ظلم کوي الله تعالی دې سباله نه نن دیتیو بس ډیر مننه یو دا خبره ده چې دا د دې پر دا شرم خبره ده د کار مطابق او زمونږ یو یو پیشنټ ورته باقی د مری تلاسه چې خدای او رسول ته وګوره داسې زیاتې کې دا کار زیاتې دي زمونږ ور سره شل ګډ پاسې دي مریضان بالکل باقی د او بیا اوس مال به دا کس را کې دما سره ولې ریزنینګ کړي مال به دا کس را کې اوس حق خبر او شو نو جواب کې اخیری وای چې نه تاسو ته سم نشته دم غوړې چې موږ ته لوی مجرمان یو کنه خو لیکن موږ دا کس را کې چې دا موږ سره نه چوي دي بالکل بالکل تر سو پوری تر دې دم پوری ډاکټر صاحب چې کم څه کول هغه غي د خیر سره وکړل جی مخ کې چې کوم سکیږي هغه به مونږ کوو ان شاء الله خیر سره جی زموږ هم پاتې کوم برادری دا هغه ان شاء الله حق ته پالو سوال چې ته دې داري متعلق استاد سو لیگل ایکشن باندې چې بالکل بالکل د دې خلاف به مونږ ایکشن اخلو چې کوم مطلب دی ویل چې مطلب یار ما باندې گزار کړي د مایدا کړي دي زموږ هسپتال ته ایلیګل طریقې سره دمر شوی چې سوشل میډیا کم دا کمپین چالو دی منظم دا چې سو کرن کې لګي د دې ک ډاکټر دې کام کسته دا غي سره ایویډنس دې سره دې خلاف لیگل ایکشن خسته سه به یو کلیر خبره تدا وکم چې اوس په رغه مونږ ځان غلې کړې په دې باندې چې مړ مونږ کوم سپی پسی بغرزو جی دا وری جی باقاعده سایبر کرائم کې بدی باندې زره رپورٹ کوم ان شاء الله یو یو نه پرې دم یو یو دا مې وری جی دا پیسې خلک د عزت د پاره غټي دا مې وری جی
چې مطلب ما ته وګورئ چې دا څومره موږ لګېږو شکر الحمدلله د عزت لپاره لګېږو او عزت او ذلت الله ورکوي د ټولو نه غټه خبره ده رجی تاسو سوچ وکړئ چې مطلب پرون اے سی رالی دلته د خیر سره او هر یو سیز وکتل او لیګل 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 او بیا به نهڅه شولو ایف آی آر په ما باندې څه شي وشولو دا ایف آی آر دجی دا ایف آی آر په ما باندې کلیئر شوی دی جی دا وګورئ جی مس با وحید اے سی اسسټنټ کمیشنر په ما باندې رپورټ وکړلو دا حیدر علی مومن باندې رپورټ وشولو مس با وحید صاحب دا وګورئ جی دفعه 353 506 120 یو بنیادی خبره دی کی دیو تا د هیلت متعلق د میډیسن متعلق ایکسپایر میډیسن سٹیرایډ فل میډیسن اور ٹائم میڈیسن دل تستاسو پر ڈپلوما کی پر انو سرٹیفیکیٹس کی پدی کی تو اس سے بڑے جی خستہ سے اگے تو سے ملاو نہ شنو دس پویو مم جی پویو مم جی اگر اگلی دی تو پارو چمون پک سے غلطی گورو نہ گنے بعد گورا تاسو تو کلینک وسیل کو دا کلینک وسیل کو اگر دی پس راغلی تاسو تو دمرو ہم چاگا مات داو چ بار کم سکیورٹی والا ولاڑ دی اگر سرٹیفیکیٹ مات دلی سر سکار دے پدی وجہ سوک ہسپتال سیل کی دا کو گورا کو مونگ ریزننگ نہ کڑا مات بار بار دا تو ما سر ریزننگ کی ریزننگ ریزننگ پدی وجہ کو چہ د سکیورٹی گارڈ پوجا سوک ہسپتال نہ سیل کی سوک د لیبارٹری پوجا ہسپتال گورا لیبارٹری کچھ تو زمون غلط اندر لیبارٹری بت سیل کی کزما فارمیسی والا تو فارمیسی بت سیل کی ما تے چ نیشنل نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی ما تے دا رجسٹریشن رجسٹریشن مال راکڑے دے چ یو آر ا کوالیفائیڈ ہومیوپیتھک ڈاکٹر ما تے دا وئی ما تے خیبر پختونخوا ہیلتھ کیئر کمیشن ما تے دا رجسٹریشن نمبر راکڑے دے گورجی رجسٹریشن نمبر 03604 دا دے جی اس کو بچوں کہ ان لائن زان دا ان لائن گورجی کو سو کے قتل غواڑی 03604 دا با ان لائن گوری او دا د هغه چا په مخ باندې مکمل سپیړه ده چې هغه بل کار نشته دی هغه دسی جی جی دا د نیشنل کونسل فار هومیوپاتي زمونږه قانون او قاعده ده دا زمونږه ټول ډاکټران ته الحمدلله معلوم ده نیو باقاعده ایکس مګر شوی دی دی کې ګوره جی فرسٹ اف آل دی ته دا په کار نه کوي دا اوس قانون باندې ځان دی دا کوي کنه اوس قانون څه دی چې فرسٹ اف آل چې کم سړی باندې مطلب دا چې کمپلینټ وشو دا کمپلینٹ کافی بازار سر واجی دوی ما خبر دا کو کم کمی خبری کمپلینٹ شی وی دا غیب مطلب ایویڈنس دا سر سواری بیا بزی اغه متارکه کا سر بکینی دا رول دا خیم جی رول کې بابا کہدا دی وته کینی دی بوته فرسٹ اف آل دا بوته کلیئر کای چې بای دا شتا ما شوی دی د دې بارے کې ته سوي نو اغه به دې خبری پیر بو دا اغه ور کې ګر صفای ور کې چې بای دا خبر دا سي دا یا نه دا نه پس بچت بیا اغه ایکشن اخلي اغه اتھارٹی کوم کوي اشاره وی کو بلیو ابرازی او متعلقہ ڈاکٹر ہی کو کم یو کوي اغه سره باقاعده کیلی او ته وای چې ما سره اوس دې خبر دا کوم دې سیل کولو خبر بیا راځي مرستو راځي لنډ لنډ دا ویل غواړم چې کوم خواري زمونږه مصباح وحید صاحب وکړل سوشل میډیا دا سوشل میډیا ملګرو کوم خواري وکړل خواري تر دې دم پورې برابر ته حیدر علی مومن په خپل هسپتال کې زمو هسپتال بالکل کلیئر دی او تاسو کوم خواريانو کې دا غیر رپورٹ په ما باندې دا وشو چې موږ کم موږ باندې اسسټنټ کمشنر رااله په سرکار کې موږ مداخله وکړلو چې مطلب هغه ته موږ کیمرا نه پرې خودله هغه په دی وجه چې ما سره چا خور لور نه سره ټیک شو جی او دا ایف آی آر دی کلیئر دی خلکو ګوري جی په دې کې دا ټوټلی خبر لیکل شوی دی چې هسپتال ایچ ان ایوریثینګ لیګل دی او دا غیر نه علاوه چې ډاکټر صاحب ډیر زیات غوسناک سره دی دا بل ایگزام ساتي جی هدف دې کې دا د سوشل میډیا کمپین منظم چې کم چالو دی د دې بنیادی مقصد دا دی چې دا دوه نه خلک او هومیوپاتیک طرف ته ولي ما بالکل بالکل ایگزیکټ د دې دا د دې ایم دا دی هغه وړي دا ورجی چې چا ته اوس ګورې دا کم کس سری ټو انټرپریټ دا کم کس چې کمپین کمپلین کړی دی یا سوشل میډیا دا کمپین چالو کړی دی دا په خپل زما په خیال سره ډاکټر ایم بی بی اس ډاکټر دی ایم ڈی کړی د دې پته نه لګي ایم بی بی اس ډاکټر دی چې دورځي دوه مریضانو نو ګوري او دا خپل مور مال علاج راغلی دا دادم پوین دغه ویډیو یو پوسټ ورکړی دی اغه کې دا ویلی دی پاغه پوسټ کې چیرې د مونږ لاړلو مونږ 1.5 روپۍ واغستې کنه جی اول خو مونږ له 1.5 روپۍ والا سوګ راځیم نه دام پویم جی نو مونږ 1.5 روپۍ چا ناخلو کو یو هوټل ته سوګ لاړ چې ډېر روټي خو ډېر پلیټونه بور تک دی ډېر پیسې بور کوي کله کې خوري لګي پیسې بور کوي په دې دم ځان پوي کی بل اغه مونږ راغله غدا لیکلی په رپورټ کې چیرې زما مور له علاج نه لاړل او 1.5 روپۍ ته واغستې په دویم ځل باندې کله مونږ روستل به ورته نمبر نه ملاوي دو بیا چې د مونږ له درې مشت ټیم راکړلو دا د دې ریډیو کې دی پلان کې دی دا ګور جی تما ته دا وای چې ستا مور طلاق ما سره ټیک شولا ولې مې غوسه کې چې ما سره ټیک شولا په دویم ځل مال ولې راولې بیا تما ته دا وای چې ستا مور ما سره ټیک شولا ما ته دا کلیر خبر وکړه په دویم ځل مال غوسه مور نه ورولې چا لګنا خبره دا چې مال تر ولې 1.5 روپۍ لیوټ لیوټ ما ته ګورچ په دویم ځل تمال راولې زله خیر ډاکټر صاحب جذباتي کېږم په دې وجه باندې چې د دم مور ما سره یو مې علاج وکړ ډاکټر صاحب ټیک شو ما سره نو په دویم ځل مال ولې راولې بیا چې ډیر سره مې ته وامه اوس ته به دم غاړه خلک کړه به ته لاندې کني چې زمونږ په خپل کور کې درې ډاکټران دي
درې ډاکټران دی وغین طلاق وخته درې ډاکټران سره نه د ټیک شوی کنه مال راځي کنه که زهر سیمه رب ذل جلال په دې لاس کې شفا چولې ذکر روان دي کنه دا به راځي مزید خبر او ان شاء الله نور هم راځي او زه بیا هم ټول ته دا ویل غواړم چې شکر الحمدلله در مومند هسپتال کولاو دي لیګل طریقې سره مننه.